السلام علیکم د ډیلی سوات ٹی وی قدرمندو کتونکو په یو نوی اپډیټ کې تاسو په خدمت کې حاضر یم نن در سره په دې ویډیو کې دا شیر کول غواړم چې د دنیا د ټولو نه مالدار سړی چې دا غنوم دی بیل ګیټس هغه خپل لور یو مسلمان لور کړه دا غي لور یو مسلمان سره واده وکړو نو دا خبر ما تاسو له درکو دا زموږ د پاره د مسلمانانو د پاره ډیر یو د فخر خبره ده چې د پوره دنیا مالدار سړی چې نوم یې دی بیل ګیټس چې دا غ لور دی یو مسلمان سره واده وکړو نو په دې وجه باندې په پوره دنیا کې د دې خبرې ډېرې چرچې چلیږي او ډېر ویډیوګانې وایرل شوې په دې وجه باندې چې یو جنۍ یو انګریزي جنۍ د مسلمان سره واده وکړو هغه هم د بیل ګیټس لور نو دا زموږ لپاره ډېره د خوشحالۍ خبره ده او که موږ ته نور څه قسمه معلومات میلاو شو نو موږ به ستاسو سره په دې چینل باندې شیر کوو دا هغې دپاره تاسو دا چینل سبسکرایب کړئ او که دا ویډیو خوښه شوي نو دا ویډیو لایک کړئ ما له اجازه راکړئ د بلې ویډیو پورې د الله پامان.